السلام عليكم دو فرمان شاي يو زل بيات تاسو تاي بلا ان يم تاسو تو از مانا خوان دور يو شير اور لکه وی خپه نشه زه خو دې ته نشم تاسو کا وکنه تا دې انا که وی خپه نشه ما یو ټیم کوله او د غار په خپل ټیم و خپه نشه او پیګا یا بابا تبا تبا یا بابا تبا اخو خدا پیګا یا بابا تبا تبا یا بابا تبا سبحان الله سبحان الله سلام علیکم سلام یو وز دتا السلام علیکم دو پرمان شهر بیا یو دل بیا تاسو ته پلان تاسو د بدر یو شیر وای ما وی دا کسکر سے بارډر خپل باران وری او جړې خپل موسم دی او باران هم وری کی دې دی کورې لا یو دا غیر پکې وې لا یو خلاص دا وای لا یو دا خوکا ویني وې ونی شکنه ویني وې ما تری نہیں سرے دے شورو کا خلق دیتا نا بھی نہیں وہ تو لائے وری دنیا کوستے ہو لائے ودا داری جی ہاں جو تا تا کس کر سے بارڈر کھلے باران ہو رہی کہ باران میں نہیں سو آیا ہاں کہ باران چرا وری کی دل گئے تھا مدرسے کی موبائل مڑا تو تا باران چرا وری کی دل گئے تھا مدرسے کی او جنانا خوالے میں لگ راشا دل گئے تھا مدرسے کی شلے منشتے خدا کا شانتی کرسم شلے منشتے خدا کا شانتی کرسم باران خدا وری گی سڑکے سما دسی گی او او تاسو تبا نور سو گما دا مر گرے سو مددی دے بار تسو ہوئے آئی زور تسو ہوئے پرمانا شاعر تے ہو ویم بورتا تو او دا لمبر چپ شا پرمانا زر تا خبر اپو ما دا دی الک نمبر ندے پا دی لائیو کیو ہے کسو گزر سر اس دارے خبری کی نو موبائل بہت سر کی خبر ہے او نمبر استا هغه نمبر ورته وې مرا کا موبایل دی وایته دا ورو دی ملګری نمبر درته ام پرسنل نه کال په صرف په حالو کې کسکر سره خبرې کاوه 0331 45 77 188 د دې ملګری نمبر دې پرسنل نه که کال پی کبیو صرف پرمان کسکر سر خبرو که بیا برتا خیر پرسنل نمبر اخیرہ کیو آئیو
علیکم خیر دے جی کسکر دا ملگری خبر اور سرو کا دے سوک او رقم دینا سوک جی او رقم دینا خجی بس لائے او کی مورا او دا شانتی مورا ہاں دویم کال لا روان دے من بدا ٹین کو سیدا دا ہو کسکر سے تا سر لگیا او خبر سرو کرے پلائے او بنیز تا جو کسکر سے بے ماتا ستا جو پلائن باندے تا ستا جو شیر ویم کرن جی ہلو ابے کما ٹھین کو یار کالوں ہدم رضیات تھی ویار میں پپاران کے راگے یار میں پپاران کے راگے شاڑے نشتہ پپاران کے راگے سلام علیکم جی دکم دینا ہلو جی سو کو دکم دینا ہیلو تا چو آواز نہ راج جی کالو نہ ڈر زیاد تھی ہاں پکے گئے بنا ہیلو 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 سو کو دکم دینا کسکر صاحب کسکر صاحب دی سر السلام علیکم جی خیر جی تاسو دا لائے او گورے او تاسو سے سفر مائش تے وایا سفر مائش تے جی ہلو وائے جی وائے جی آواز آتی وائے سنگا جی آو جی تا خبر ہے تاسو سر کوم کنے جی خیر جی تاسو سنگ ہے خیر خجی واہ جی بس لائیو کی گو رہتا سو تازہ بیا شیرو نویم جی امون سر او سے صحیح شو جی السلام علیکم سو کو نکم دینا کسکر سے منہ سری موجود دے بس لائے ہو کے دیتا سو دس رہ خبروں کے کسکر سے وہاں منوال دی بھی آلو السلام علیکم جی ہاں باقی گئے ماں کالز دیر زیاد را روان دی نو آدھوم را ویٹیم کے راز گیا کالو نا چھے ہاں بنیم سامنے کی گئے وعلیکم سلام جی سو کو خیر جی تا چھو سنگے خیر کراچے نا سلام علیکم جی سو کو رقم دینا کسکر سے ہوا دس اور خبروں کا ہلو السلام علیکم خیر جی تا سو سنگے خیر سنگ جی شیر ورت ہوئے شیر ورت ہوئے بس لائیو کی اور لائیو تناس ہے کنا ہوا ہے بس جی پرمان سے بوا ہے اخا تا سو تبا جائے شیر ہوئے ماں
وی باران پماوی وریدو باران پماوی وریدو شرے مینوا باران پماوی وریدو شرے مینوا اوس ور سره سو کم شرے مینوا او جانان مخلراغه شرے ور سره خوا جانان مخلراغه شرے ور سره خوا او زما مخلراغه شرے ور سره نوا او زما د پار ایس نشتا یارانی وعلیکم سلام او وی باران چر وریگی حپکی گیم کال نشو اٹین کو دے چالو نہ ڈر زیاد تھی نو دا نمبرم دے ملگری دے بیا بے تنگ لائے ہو گیا دا نمبرم دے ملگری دے بیا بے تنگ وینا رنگو نہ ڈر زیاد را روان دی نو دا من کٹ کو ہیر دے نمبر ب بن کو او دا نمبر دے ملگری دے اسنے چھ بیا تنگ وے او تس تو کمنٹ سن ہیر وے ب کمنٹس کی ہوئے او فرمان من لکھل پرسنل نمبر ہم در کی ہلو السلام علیکم جی سوکھ جی ہاں جی تو ملیشیا نا خبر کی تو سویل والے جی جو کس کر سے بھی ہم کریں جی نمبر بندوں کا نمبر بند کا صحیح شو کلام پیش کم او پدای زما خبر اورا او اور دا د منګری نمبر در ما در کو دا د منګری نمبر تاسو نه ما د منګری نمبر در کو خپکی گیما پدی نمبر باندې بیا رابطہ مکاوے اوس ویل غړ نو پ تاسو ما کو سب باندې او دې ولګ چټه نه نو کو سب ورو پته نو دی او اور لمبی دی وی پما باندې بلیگی پرسنل نمبر ور دوی دا ملګری وی دا خلق بیا ما تنگی نو پر صحیح شو جی پرسنل نمبر در سوی ما 0315 977 0377 0315 977 0315 977 7 اوس کال مکه ودا د خپل نمبر دی او دا وخت چې کم درکړو دا د ملګری د کیمرې ته مخامخ کا لوګي ماشوم نه څنګه چې وی تنګوي ګورې تنګ وي او پرمان اوس سر نواب علي صاحب ته پکې سوي هم لګیاله بلا می سيزونه کړې بلا نواب علي صاحب سره وي ته څه وي نواب علي صاحب را لګن خو نو راشه مخه ل راشه نواب علي صاحب را لګن خو نو راشه مخه ل راشه چې په دواړه مخه د نو زنه خو نو کول نو کما په دوانه مخه د چیزونو خپل نو کما وي مخه له میراشه او دا روزه ور پسې نو بیا ګرم او مخه له میراشه خبر او راستا چې کتاب ظالمی کتاب به اوس راځي را روان نه ها ان شاء الله په دعا یا دونی مو میاشتو کې راوځي او کتاب چې کوم را روان دی راغي بارا کې سوای غن ظالمی کتاب زمو ظالمی کتاب مې روان دی او ان شاء الله ته یو دونی مو میاشت پس پتا څه زما کتاب ګوره او ظالمی کتاب دی او تاسو ته بخیر دی او شیر مو ما ظالم را باندې خدا سے پیخ نشوا ظالم را باندې نو دا سے پیخ نشوا وی دا خوم نو ظالم دی را باندې چې نو خوم پیخ نو خوشو وی دا را باندې خو ظالم دی را باندې چې نو پیخ نو خوشو وی دا ظالم را باندې چې نو خوم پیخ نشوا او نواب علی صاحب را کله برادی ما ته په پلایو کې وګا مری ته بزو ان شاء الله تعالی چکر بو خو نواب علی صاحب را او خدای پاک ته پس در راول در او دا کم سکور والا ډیر من دا دې ډیر شکریا ادا کوم او او دا چا کم می ویلی او خدای دې کم د چا نه ویلی نو خیر دې دې شکریا ادا کوم او خپاکی گئے ماں اور دیر زیاد تھی نو پدی وجہ جی فرما
رحمان صاحب خوب کلی کلام ورته پیش کا سیدم جی وی غم پا غم می جلوی ہر ستم می جلوی غم پا غم می جلوی ہر ستم می جلوی ستمونه الک کم کا دا ظلمونه الک کم کا ستمونه الک کم کا دا ظلمونه الک کم کا نور د طاقت می نشتا دا جنگونه الک کم کا او زه دنیا ته راغل ستاره پارا او زه دنیا ته راغل ستاره پارا خدای را پارا نفرتونه الک کم کا او وزما کا چوچا تا شو آسمان کے پر اخ راغے نواب علی صاحب روی در روان یم نو سنگ را روان مست را روان پتی سات کو نواب علی صاحب را و سرا روان جولو او وزما کا چوچا تا شو آسمان کے پر اخ راغے وزما کا چوچا تا شو آسمان کے پر اخ راغے او نواب علی پم نمور شو پ جانان کے پر اخ راغے او لاسٹ میں یار سڑ شان شان بس کٹ ہے یار بس پل لگا کیوں نہیں سا سدار تم گرا تو میرے پی خوشحال دی وخپی میرا پی خوشحال دی بلستان کو نشتا خوشحال دی وخپی میرا پی خوشحال دی بلستان کو نشتا خوشحال دی او دل تکی باران ودی گه خوشحال دی او لاس را تا کو نو قوت سال دی او اون کو زن کو را پی گم خوشحال دی اون کو زخ نو را پی گم خوشحال دی او وخپی می خو نو ری پی خوشحال دی بلستان می نشتا تی سال دی او تاسو ته نو سوه ما او ورته دا پرسنل نمبر نه دی راله عمر جوړي پرمانه ظالم او ته وای ډم بیا ظالم او ته وای ما هغه ظالم یې هغه ورته سوره ظالم یې ورته ډم بیا ورته وای ظالم اور درا باندې چې نو پن نو کو او دس پر لو په ګلونو کې دې زنو دس پر لو په ګلونو کې دې زنو زما د لری نو کوم داسې سروت کې کړه نه دی تما دل دل دا سی سروت کې کړي دې ظالم یو درا باندې چې نو بن نو چشمه ولا کومه په کلمه کوي او دغه وخت نه پرمانه دې ظالم دې لږ یو شیرو هم د پښتو ستاسو یو کلام نه ما یو شیر راغست لري خدي غتا شو وای دي په مې دوه ګټه ګټه دې نو نه ما او په خپل ټول جامونه اوس کړه کومار نه شو هغه وای کنه هغه په دې وروچا خمار نشوا ویداسم خمار خو نخو زن یما ویداسی چې خمار نخو زن یما ویدا سرګټ کښ چې ولا ورکم نخو زن یما ویدا سرګټ کښ چې ولا ورکم نخو زن یما او ویدا هم یو جانان دې چې خمار نشوا او لس جامونه اوس کل نو جی خپل نمبر ورته وای هغه کې په مخه هغه سره خبرې ما تي تاسو زما نمبر سره ورکو خا وزیر 315 977 0315 977 978 7 0315 977 978 7 او غیر دې نمبر کرے ما تنگ او په دې باندې بیا کارو کې جی مسافر جانا نا خپل وطن تراشا
مسافر جانان خپل وطن تراشه او یو غون بچی در پسې ډېر په انتظار نه ستړي شونه او وی مور پلار در پسې جاړي مور پلار در پسې جاړي چې زوی به مې نو کله نو راځي نه او مسافر خپل وطن تراشه کم اس کے ہوا ہے جی کم دیکھے باران دے جی کم کم دیکھے ادھر تک ہو ماشاء اللہ نہ رہی باران وری گیا ادھر کھلے ہوا گانی دی ادھر کھلی موسم نے وہاں تک ہوا ہے جی سنگ باران اور خان دما گوری نشین بدوشی خان دماغ غوری شین بده شی دماغ غوری شین نو خوشم خان دماغ نو شین بنو شی وی خان دماغ چې نو خوم شین بنو شی وی دا چې زنه خو نو شین نو خوم به خیر زان نه به می پین نو ورکو به خیر زان نه به می پین نو ورکو وی دا هم دا چې نو خوم شین نو خوم ډیر هو ډیر هو مرمان ډیر هو مرمان دی یا ګاډی نو اچھی کم میں باندھ لے گا نا ویدا بلک سوے پاگی لائے او تو رولا ویدا سات پاس پہ خدا ہوئی او دا انا گئے بس بند لے کر ما باندھا ملا خلاص کر بس ویدا ستا کن اوار نجازت دالا پامان وید وزان بیاد ساتے او ویشر جانا کی میں استاد جی وی خناست ہے ویشر جانا کی میں استاد جی نو خناست ہے وی پہ انتظار ہے سم نستڑے کلم سر جانا کی میں استاد جی نو خناست ہے او وی وی راشا راشا والے میں راشا وی چی پدوار مخ دے خوزن خل نو کما وی استاد راشا او زو تا سنا اجازت غل ما او دو خلا پامان ادا کمنس کول والا ډیر مننه او د دې زړه شکریہ ادا کوم ما ما حالات